نو څوک چې په خپل رب باندې باور او اعتماد نه لري رب وایي چې ما انسان پیدا کړی ده له پخې سوي خټې نه مې پیدا کړی ده الله اکبر من صلصال من حمأ مسنون والجان خلقناه من قبل من نار السموم وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون الله جل وعلا ملائكة وتويل سيزو غارم وإذ قال ربك للملائكة إني خالق زب پیدا کون که یم دی چا بشرا دی انسان دی بشر بالکل خارج من صلصال من حمأ مسنون صلصال پښتنو چې کله یو شی جوړوي بیا هغه خټه سره ګډه کړي بیا ډیره سره وټه کوي خټه جنې جوړه کړي بیا چې هغه جوړه سي بیا لغې نه دا چې خټه جوړه سي یو شی جوړ کړي بیا دا یې وټه کوي ټکاری کوي نه داسې ټکاری کوي قاری صاحب محترم اوه نو اوس رب جل وعلا وایي چې ما انسان له داسې خټې نه پیدا کړی ده ولقد خلقنا الانسان نو کله چنجو پیدا سوی خو رب جل وعلا به ویلو ولقد خلقنا الانسان من دود د چنجانو نه مې پیدا کړی ده قاری صاحب دا هغه صاحب راغلی دی دې ته لږ موقع ورکړي مهرباني وکړئ هغه صاحب ډوګي مهرباني وعلیکم السلام خبرې ته وکشه په خې منډې په څوی منډې دا کتابونه چې مې درته ښکاره کړل دغه نه دي دغه زده کړو په خې منډې په څوی منډې څو پیرې د ویر کړي دي نه دا د خامنه‌ای صاحب کارو موږ دا کار نه کوو د دې لپاره راغلی قاری صاحب دا یو لاندې بل هغه صاحب د اکاونټ پرایویټ دی دا روچت کده حسین صاحب نه دی دا وی مالک روچت کده دا کس روچت کله د څه شي په نامو ده دا حسینی صاحب اکاونټ پرایویټ کړی دی صرف ته دا غادي راغی وسره ورسېږي دا چې دلایل راوړل دا بخ کې ظالم وای هغه صاحب راغلی دی الله بنده دا چې هغه صاحب راغلی و خپل مهدي صاحب داسې خطر بیخ کار کړله زه نه پوهېږم زه دې ته حیران پاته یم چې دوی ته په دې حسینیاتو کې فقط هم دغه خبرې کېږي چې دغه ورکړو هغه ورکړو دغسې یې ورکړو په دونه یې ورکړو داسې متعه وکړو داسې لیواتت وکړه ځکه د دې خلقو د اخلاقو ته چې ګوري د تربیې ته چې ګوري او د دلایلو ته چې ګوري ټول همدغه خبرې کوي لکه چې هغه صاحبان ټول همدغه ورزده کوي غالبا قاری صاحب ناجیزي په پکې څنګه راځي یعنی اوس دومره دا اوس دلایل مې تعالی کتاب نه درته ښکاره کړل اوس امام یعنی رسول الله منی په خپل کتاب کې دي ای منی قاری صاحب امام صادق علیه السلام منی چې امام صادق علیه السلام خبره داسې درته تحریف کړي ده درته ګډه وډه کړې ده ولا زه غواړم چې د دوی یو مرجع ته یو څو روپۍ ورکړم چې هغه له ما سره ولیکي چې د موږ لویه مرجع قاری شفیع الله مؤمن حفظه الله چې درته مرجع مې کړي نه او قاری شیخ صندوق صاحب دی جوړ نه کې قاری صاحب او شیخ صندوق صاحب خو دې موږ ستاسو څو شیخ صندوق صاحب اوس ګوره دغه حسن صاحب ته به وخر کو حسن صاحب وایي مهرباني وکړه حسین صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم دا خو نه دا خو شي نه ځکه شي د السلام نه چی مهرباني تاسو سره مې مخکې نه ګپ شوی زه مولانا حسین جلال خبرې کوم د کور مې یم نو ما لاندې ورته لیکلي مو هغې وایي چې هغه صاحب یې ما ونوي چې نه ما ته سلام علی الله بندگانو چې دا خبره وکړي راته معلومیږي چې دا مسلمان دی او دا رافضي ده ما سره خپله یو ملګری دی مولوي صاحب ستاسو انتهایي زیات هغه د مولانا طارق جمیل صاحب په نوم باندې هغه خپله د بوشهره دی د پړه چنار دی که نه او هغې وی چې ډېر زیات ارمان مې دی قاري صاحب محترم صلی الله سلام کلام کول نو وایي چې ریکویسټ به ورله وکړم ایکسپټ یې کو الله مو سرلوړي کړه قدرمن سي دي موږ هم ډېر سلامونه ورته کوي الله جل وعلا دا د کور مې مسلمانان چې دي دا په ما باندې له زړه ډېر ګران دي او دا هر څه دغه توهین او سپکاوی چې مو برداشت کړی ده د دوی د مظلومیت په خاطر مو برداشت کړی ده خدای جل وعلا د دوی حفاظت وکړي الله د دوی ساتنه وکړي او خدای جل وعلا د
دوی همیشه همدغسې په دین او په قرآن او د صحابه او په دفاع باندې ژوندي لري او الله دې را یوځای کړي. ځکه د هر چا غږ اورېدلی کېدل په خیبر پښتونخوا کې د دې کور مې د مظلومو اهل سنت والجماعت غږ تر اوسه پورې څوک نه اوري. نو موږ دا وعده ورسره کړې وه، د دې مظلومو اهل سنت والجماعت سره موږ دا وعده کړې وه چې څومره مو وس او طاقت وي ان شاء الله الرحمن د تاسو غږ به تر ډېره ځایه تر ډېرو مؤمنانو مسلمانانو رسوو او دنیا ته به د تاسو مظلومیت ښکاره کوو چې دا دومره مظلوم مؤمنان مسلمانان دي او د دوی یوازینی هدف د رسول الله صلی الله علیه وعلى آله وسلم د صحابه و دفاع ده. نو الله دې تاسو ته توفیق در نصیب کړي. قدرمن سي بارک الله فیکم. امین امین. قاری سے محترم تاسو بنو اوریدلې د بوشهره یو کلی دی کنه، هغه نه تقریبا 4 چاپیره مکمل شي دی او تقریبا زیاتره و 200 مسلمانان هم پکې نه او تقریبا 40 کاله انقلاب تیر شو ځان بنده تکلم لزل مایک بند کو بیا کولا اوکے. نو دا مولانا طارق جمیل صاحب ناستو دی وی چې زه قاری صاحب محترم سره و سلام کوم نو مې چې کوم قاری صاحب محترم وخت نه ضایع کیږي. راسه ورته راسه چیرته دی راځي دی رادیس مهرباني. ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام ورحمت الله. مولانا صاحب ستړي مسي؟ جنتی شي مولوی صاحب محترم څنګه خې جوړي؟ قربان موسم تاسو خې است څنګه دي کور می مظلوم اهل سنت و جماعت دي تاسو منطقو کې خې دي؟ الحمدلله بس تاسو دعاګانې دي، تاسو غانته علما چې مونږه سپورټ کوي او تاسو دعاګانې او مونږ تاسو سره چې د نورم بیدارو. الله مو سره لوړي کړه، الله جل وعلا مو داسې مدد وکړه لکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم مدد سی په بدر کې کړی و. الله مو داسې مدد وکړه لکه د رسول الله صلی الله علیه وعلى آله وسلم مدد سی په حنین کې کړی و. الله مو داسې مدد وکړه لکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم مدد سی په احد کې کړی و. رب جل وعلا مو داسې حافظ و ناصر سه. امين. بس مولوی صاحب دعاګانو درخواست دی ان شاء الله مونږ خپل تاسو سره ډیر مینا محبت کوو، تاسو د لپاره خصوصي دعاګانې کوو ټول. الله مو قدرمن کړه، خدای جل وعلا مو قدرمن کړه، سرلوړي سي. یوازینی تاسو د کورمي اهل سنت والجماعت یاسه په ما مو خبري بدینه لګيږي. قربان مولوی صاحب. یوازینی دا مخامخ درته وایم د نورو خلقو خبري د دلته چې ډوزي راته ولي وای قاری صاحب هغه سیده داسې د خلق ماته د ډوزي راته معلومیږي، لیکن دا د کورمي د مظلوم اهل سنت والجماعت په دې غږ کې لا مظلومیت راته ښکاره کیږي. سي اله العالمین مو نور لدی مظلومیت نه راو بس الله جل وعلا مو داسې سربلند او عزتمن او قدرمن کړه اې د ابو بکر او د عمر او د علي حیدر بچانو رب مو داسې قدرمن او سرلوړي او عزتمن کړه لکه څنګه چې رب العالمین جل وعلا د رسول الله صلی الله علیه وسلم خیر القرون عزتمن کړیو. امين. هر څوک چې د تاسو د نابودی او د تاسو د بی عزتی کوشش کوي رب دې په دنیا او آخرت کې ذلیل کړي ان شاء الله. اله العالمین دې د صحابه او دښمن داسې درته ذلیل کړي، اله العالمین دې داسې درته نیسو نابود کړي، اله العالمین دې د اهل بیت په نامه باندې د اهل بیت دښمنان چې د اهل بیت په جامه کې دا پټ دي، اله العالمین دې داسې ذلیل او تبا او رسوا او شرمنده کړي لکه فرعونیان او عادیان او ثمودیان چې الله تبا او ذلیل او رسوا کړل. امين یا رب العالمین. خپل چې تاسو غاغ وورو کنه نو ډیر زیات خوشحال شو او ډیر زیات مینا محبت واړه مشمان چې دي کنه تاسو ډیر مینا کې او ډیر دعاګانې رته کې مولوی صاحب. قدرمن سي دا خو دې خبرې د مولانا نعمان صاحب ته ورنږدې دي، اوس مې زړه ته ولوېدل چې مولانا نعمان صاحب هم د تاسو د خوا ده. بالکل کې دی لکه محترم دا دی بشری دی کنه ایمو دی د غوز بون تقریبا ملويږي بالکل ډیر سره نږدې سکانه غلط سوی خو بنه یم. نه بالکل صحیح خبره. الله مو سرلوړي کړه، الله مو سرلوړي کړه، الله مو عزتمن کړه. دا کله چې موږ د لایف کله ما ته قهر راغلی وي د کورمي اهل سنت یو راپورته کوي د اسی په ما باندې لزړه درته وایم دی بیخي دغه خبرې خیره باندې لګي. دا نور روزمار مخلوق دغه دی باندې وي خو بلې خواته زیدي دا مره پورته کوي دا مې نور طبیعت په سره خرابوي.
خبرې ډېرې خوږې لګېږي، ډېر په مینې محبت سه واورو پوش. الله مو سرلوړي کړه. مولانا صاحب دغه صاحبان لیلان تر راغلي دي د کتابونو په اړه باندې که یو کس راپورته سول او دلته یې خیرت وکړل او ویل سي دا اوس یو راغلل کنځلې وکړلې غالبا ښه قوي دلیل یې راوړی و نه؟ بالکل جی. ښه مننه. راځي چې مولانا صاحب قاری صاحب دلته کې دوی درې کسان دي، درې وړو ته اکاونټ مې وکړو د درې وړو اکاونټ پرایویټ دي، چې کوم راځي اکاونټ یې پرایویټ کړي، چې کوم راځي اکاونټ یې پرایویټ کړي. راځي مه ډارېږي که چیرې یقینا د فاطمة الزهرا د حسین علیه السلام منونکي یاسته نو راځه په خیر راپورته کېږه. د باغي جانان په نوم باندې دی قاری صاحب که پیدا دی کو موږ خو ته نه راځي باغي جانان موږ خو ورته کوو نه کېږي. ښه راځئ دا د موږ خپل د بعضې کسان راپورته کوي ویله زه انشاءالله صاحب د بعضې کسان هم راپورته کوئ. مولانا نومن مولانا صاحب دا اوس راغلی د خدای جل وعلا د تاسو ته اجر درکړي. الله مو وساته قدرمن سي سرلوړي سي قدرمن شي مولانا صاحب. ښه دا تر اوچتو قاری صاحب دا شماټو څوک ده دلته چې ناسته دا څوک ده؟ دا تمیم صاحب دی. تمیم صاحب ښه وبخښئ قاري صاحب د ما عکس بدل شوی. ښه نو دا ماډرن شوی نه؟ 5 سټار صاحب مهرباني. ښه مهرباني هله 5 سټار. هله زر کوي ان شاء الله. سبا که خدای کې ویل د مهدي علیه السلام په اړه باندې چې کوم د اهل سنت والجماعت مهدي ده نو په دې اړه باندې زه بیا تفصیلي بحث درته کوم. دا خیال کوه د مایک ته خیال کوه او صاحب مهرباني وایه څه وایه ټولو ته په جمع السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. وعلیکم السلام. قاری صاحب یو پوښتنه لرم. نن ورځې 3 بجې وي او بیا په یو مال کې روان یم، سپی راشي هغه ته زه وویشړم چې دوباره راشي بیا ما ګسې خپې ته وخوري. مهرباني وکړئ د دې تعبیر خو لږ راکړئ ما ته. ښه سعید ښه زه د خوبونو تعبیر نه کوم. ښه نه مې ده زده د خوبونو تعبیر مې نه ده زده. خاندان شیخ صاحب مهرباني. خاندان شیخ صاحب مایک مو کولو د خاندان شیخ صاحب وایه څه وایاست؟